Auzubillahiminash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome to my YouTube channel Haidar Tech. In this video کومه از د کوچ موږ څنګه خپل یو ډرایو یا زموږ سره یو یو اس بي ده هغه موږ څنګه لاک کوو یا هغه موږ پاسورډ څنګه ورکوو چې هغه بل څوک نشي اوپن کولی. د دې لپاره څه د اپلیکیشن ضرورت نشته نه څه د داسې اپس ډاونلوډ کولو ضرورت شته. دا په هر وینډو کې خپل راځي. فار ایگزامپل تاسو وینډو 10 کړنه په وینډو 10 کې دا هم خپل راځي. اوس چې موږ کله بټ لاکر اپلای کوو ټول نام برا سره شي سٹارټ بٹن دا په دې کې به سرچ کې بټ لاکر کله تاسو بي آی سرچ کې لیکي برا شي بټ لاکر په دې باندې کلیک وکړئ. دا غي نرسته برا شي لیکي چې سره هغه ډرایو دی په کوم باندې چې موږ پاسورډ لګولې شو. لکه فار ایگزامپل دا ای دی زموږ سره اف دی او زموږ سره سی دی. فار ایگزامپل زه په اف ډرایو باندې سره کوم پاسورډ لګول غواړم د ټول نام برا شم دلته کې لیکل ټرن آن بټ لاکر په دې باندې کلیک کړئ. پاسورډ یوز ا پاسورډ ټو انلاک د ډرایو په دې باندې کلیک کړئ. دا غي نرسته باندې کې دی یو پاسورډ کې لکه فار ایگزامپل دی یو پاسورډ ورکو 7 8 9 10 دغه چې ری انټر خپل پاسورډ چې دی هغه بیا وای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا غي نرسته نیکسټ کلیک کړئ. کله چې تاسو نیکسټ کلیک کړئ په دې کې تاسو نه تاسو کوي چې تاسو سره د کمپایلز چې کوم دی دا ریکوري کی چې کومه ده دا څه کوي کنه. ریکوري کی مطلب دا دی اکثر زموږ د دې پاسورډ هیر شي لاغې لپاره بیا موږ د دې ریکوري کی چې کومه ده هغه سیو کوو. لکه فار ایگزامپل زه چې دا زه په یو فایل کې سیو کول غواړم نو لیکم کوم سیو ټو ا فایل کله چې زه کلیک کوم دی ما دا هغه ځای چې په کوم ځای کې ته سیو کول غواړې لکه زه چې دا زه په پکچر کې سیو کول غواړم او ما سیو کلیک کوم. د دې نه وروسته ما نیکسټ کلیک کوي. بیا به څه کوي دلته کې زموږ ته پوسټ کوي چې انکریپټ یوز ډیس سپیس اونلی نو دا اونلی چې کوم دی دا زموږ سره صحیح دی او په دې باندې نیکسټ کلیک کوي. بیا به نیکسټ کلیک کوي او سٹارټ انکریپټینګ چې کله تاسو کلیک کوي د دې نه زموږ سره بټ لاکر چې کوم دی هغه اپلای شي. کله چې دا 100% پوره شي دا غي نوستو کله سره شي دلته کې بټ لاکر چې کوي په دې باندې پراپر یو پاسورډ راغلی. کله چې دا زه اوپن کوم په دې باندې ډبل کلیک کوم دلته کې دې پاسورډ راشي لکه دې چې کوم دا پاسورډ ورکو 6 7 8 9 10 او کله موږ انلاک کلیک کوو دا غي نوستو دا موږ څه شي دا موږ انلاک شي دې ته موږ انټر کېدای شو. که فار ایگزامپل زموږ په دې پاسورډ هیر شي نو په هغه کیس کې تاسو څه کوئ کله چې موږ باندې ډبل کلیک کوو دلته کې دې یو اپشن راغلی مور اپشن دلته کې انټر ا ریکوري کی. انټر ریکوري کی مطلب دا دی کوم کی چې موږ د ریکوري سیو کړو کله چې موږ انټر ریکوري کی په دې کې به هغه کی ورکړي کوم چې تاسو سیو کړی. انټر ریکوري کی چې کله موږ کله چې تاسو بټ لاکر اپلای کوئ نو پای کې تاسو تراشي چې ریکوري کی نو چې کله تاسو هغه ځان سره سیو کړی نو په دې کې بیا موږ هغه واپس کوو اپلای کوو انلاک موږ کلیک کوو نو واپس شي هغه انلاک شي. دا و نننی شارټ ویډیو about بټ لاکر چې موږ وسنګ په خپل لیپټاپ یا پی سي کې یو ډرایو یا یو اس بي ډرایو چې دی هغه څنګه